وروسته له هغه چې د ارزګان ولایت له دهراود ولسوالۍ څخه د ټولنیزو رسنیو کارونکو یو ویډیو خپره کړه چې پکې ښکاري ولسي خلک د دغې ولسوالۍ د دارالمعلمین سامان آلات جوړ کوي. تازه یې په هکله د طالبانو یوې نږدې سرچینې سپیناوی خپور کړی دی. د طالبانو د فرهنګي کمیسیون مرستیال احمد الله وثیق په همدې تړاو پر خپله ټویټر پاڼه لیکي د همدې موضوع اړوند مو نن د ارزګان ولایت له مرستیال مزمل صاحب سره خبرې وکړې. هغوی په پیښه خواشیني څرګنده کړه او د یادې پیښې د غندلو ترڅنګ یې وویل چې پیښه هغه مهال رامنځته شوې چې مجاهدینو په ساحه کې حضور نه درلوده. دغه طالب چارواکی وایي چې طالبانو دا مهال د دولتي ځواکونو د تعقیب هڅه کوله او د ولسوالۍ د بازار د امنیت چارې د سیمې څو ولسي مخورو ته سپارلې وې چې له کبله یې دا پیښه رامنځته شوه. وثیق زیاتوي مرستیال والي ورته ویلي چې د پیښې عاملین یې تعقیب کړي او څو کسان یې هم په همدې تور نیولي دي. نوموړی وایي چې هڅې روانې دي وړل شوي وسایل هم بیرته ترلاسه او د دارالمعلمین د ودانۍ بیارغونه وشي. دا پیښه د دولت پلوو کسانو ترڅنګ د طالبانو د ملاتړو لخوا هم په پراخه توګه غندل شوې او ټولو په یوه خوله له طالب مسؤلینو غوښتي چې د پیښې عاملین مجازات کړي.